سړی روان دی وزمره ودا ټټ کو ټولای په سر کې خدیر ومټ مان دی راخه څنګه ځان رلډی کا سړی ته ما چې کې دوزه ته ځم سم گرانی دا کنه یار وټ خو دنا سن شو خسته دا د نهونه چلی چې ډیر په مشکله می راوړ کنه نه به چلی کی مونږ تر تروړی پیسې موبایل رنه والے پیسې مونږ نه والے نه ډیر په سخت می راوړی کی نه مونږ دا کوا نه یو خو بس مجبوری دا ته به ځان ته بل سرکاري کام وکړه عزت عزت دا بل ګاډی نه تاسو ته راغو کا که دا نو رپورټ ما پټو نه کې غره مت کوڑے چرتے جانا بس سبا بچو نور راوڑن اے مونگ نہ والا نہ پیسے ما سرشتا کنا پدی بت جان تا والے خیر خبر بل کا ڈائیلاگ پر نور نو لے خاجا بس غلشم جی پتر جی کو اچ خاجا سے جس دے تین پیسے رن والے کنا تو نور بو کی دیر بل کا ما با خبر تے پرے دی اچھا ایک سن یاوے سلاوی جن زتا ته دوا وتر لو پیسې دو او چې زه خبر وکم یو ته کی اجازه خپل ګور پیسې رن والا موبایل پیسې رن والا موبایل رن والا دیشه هوټ لاندې نه خدي دی زتا ګور ما کیمرې ته ونه کوم چې پیسې موبایل والا پیسې رن والا موبایل رن والا نه ملاوی جن ډیر په سخت می راوړل نه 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 پیسې موبایل مستقصه پیسې به موږ دی کو نو کور کې بالکل وړ نه ماشمان ته زه ته خبر کوم دوه ما ته ګور دغلته تا پوتی ته ویلا دلته ګور دې ته ګور ورور نو چې زه خبر شو کوم به ته ماته سر ټرا ده اوس پیل دلته خبر وکم دلته ګور پیسې رنه والا موبایل رنه والا نه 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 ملاوی